حزب اسلامي مشر ویلي امریکا اوس هم په افغانستان کې فعال نظامی حضور لري او خپل جګړه پای ته نه ده رسولې. ګلبدین حکمتیار په کابل کې د القاعده ډلې د مشر ایمان الزواهری د وژلو په اشاره ویلي چې امریکا په افغانستان کې له جګړې لاس نه دی اخیستی او نه یې د زواهری د وژلو کوم ثبوت وړاندې کړی دی. سلامونه، وخت مو په خیر. د مهرق په نننۍ خپرونه کې د حزب اسلامي د مشر سرګردونې ارزوو. سیاسي شنونکی ښاغلی خلیل احمد نادم او سیاسي کارپوه ښاغلی شهسوار سنګروال زما د نننۍ بحث میلمانه دي. تاسو دواړو قدرمنو مشرانو ته ستړي مې شوي وایم، بحث ته په خیر راغلی. جناب نادم صاحب، بحث به زه له تاسو سره راپیل کړم. واقعا امریکا اوس هم په افغانستان کې فعال نظامي حضور لري؟ سلامونه تاسو همکاران ته، درون میلمه جناب سنگروال صاحب ته او تاسو درنو لیدونکو ته. علیکم سلام. تر څو چې زه چې په افغانستان کوم، د ځینې منابعو چې لسرسی درلوده په ځینې شیانو باندې، دوی ویلی چې د امریکا تیارې پر افغانستان باندې څلورویشت ساعته تقریبا دوی ګزمه دي. حتی کابل پر کندهار یې خو ویلی چې بیخي هلته همیشه شته. داسې یو منبع ما ته وویل دا مسله، دا چې ښاغلی حکمتیار وایي بیا دی به هم حتما منبع لري د اطلاعاتو، چې دا خبرې کې حتما د ده منبع د اطلاعات فکر کوم د آی اس آی وي، چې دی خو د ده سره د پخوا نږدې اړیکې لري، چا چې دغه منابع ده ته ورکړي چې دی دا خبرې کوي. منتها د دوی د کنفرانس په اساس چې هلته هوکړه چې وشوه، امریکا ځان ته د استخباراتي پېستره نظارت هغه حق ځان ته ورکړی و چې دی به د توریستي ډلې په شتون کې به د شتون د څېړلو لپاره به دی همیشه استخباراتي نظارت به کوي. دا د دوی په تړون کې داسې شته، اما شاید چې دغه هوایي نظارت چې امریکا یې کوي امکان لري چې د دوی د ترون په اساس دغه وي. جناب نادم صاحب، اوس پوښتنه دا ده چې که حداقل د دوی د ترون په اساس هم دغسې یو مسله اوسي، نو تر دې اندازه چې یادونه کېږي فعال نظامي حضور او هغه وروستي بریدونه چې د امریکا لخوا ترسره شو، په ځانګړي ډول د ایمان الزواهری د وژلو برید چې ښکاره د دوی ترون نه سرغړونه ده. دا سره نسی ویلی چې دا سرغړونه ده یا د دوی حق دی. اول خو دا په دې چې طالبان هلته ژمنه کړې وه چې افغانستان به د نورو هیوادو پر ضد به نه استعمالیږي، یو علت د امریکا او ناتو چې په 2001 کې پس یولسم د سپتمبر چې هغه مسله وشوه، علت یې دا و چې دغه القاعدې مشر چې بن لادن په افغانستان کې اوسېده، هر څه چې امریکایانو د طالبانو وغوښته چې دا موږ ته تسلیم کوي، اما طالبانو دا کار ونه کوي. په دې چې ویل دا زموږ میلمه ده، هغه باعث د دې شي چې طالبانو حکومت ته سقوط ورکړي. اوس هم چې تاسې وګورئ چې اول خو موږ افغانان څه ضرورت لرو چې تروریستي ډلې افغانستان ته ځای ورکړو؟ موږ هېڅ ضرورت اصلا دې ته نه لرو. افغانستان په دې حالت کې دی چې ام لیری دشمنان لري او نږدې دشمنان متاسفانه او ډیر متاسفانه چې آسیب پذیر د افغانستان. اوس نو تاسې وګورئ چې الدوائری چې د القاعدې په اصطلاح هغه مشر دی، او هلته په دوی کنفرانس کې په دې باندې تاکید شوی و چې القاعده او نور توریستي ډلې په افغانستان کې به دلته نه وي او د نورو هیوادو پر ضد د امریکا پر ضد به نه استعمالیږي. او تاسې وګورئ چې الزوایری د افغانستان په کابل په زړه کې صاحب هلته ساتل کېږي، راوړل کېږي. نادم صاحب، خو اسلامي امارات د زواهری د حضور په اړه یادا چې هغه دلته وژل شوی تر اوسه څه نه دي ویلي، د بې خبري یا دا چې معلومات نه لري، د دغه موضوع نه یادونه کړې، او د دې تر څنګ اسلامي امارات په بار بار ویلي نن د کورنیو چارو سرپرست وزیر ښاغلی سراج الدین حقانی قندار ته تللی، یو ځل بیا یې تاکید پر دې کړی چې افغان خاوره به د هیچ چا پر ضد نه کارول کېږي.
خبره دا له ګورې ته دغه مسله چې وشو درون عملیات وشو اول خو تاسو دغه طالبانو د ویندیانو څرګندونه واره دي چې قطعا مشابه و اخر د ذبیح الله مجاهد خبرو ته اصلا مشابهت نه درلوده ځینې ویل چې دا ولا یو راکېټو په یو ځای لګېدلی دی او بل رقم ویله بالاخره دوی کېناسته چې موږ به تحقیقات کوو بیا د تحقیقاتو په نتیجه کې ولا معلومه کړه چې دا د امریکا درون و امریکا و څنګه مثلا هوایی گزار به کول پر غیر اهدافو باندې دلته اهداف نه وایي بل دا چې په دا دو څلوېښتو کاله کې دومره اجنټان دوی روزلی دي په دې وطن کې متاسفانه چې دغه امریکا نیولی روسیې نیولی ایران پاکستان خو مکمل دومره اجنټان لري چې په هر ګړی هر ثانیه دوی کولی شي چې په سوچه معلومات دوی ته ورکړي او دا د آیسای بیل همکاری نه اول خو دا الګواری نه دی راغلی افغانستان دوی پخوا پاکستان کې اوسېده دلته راویستل شوی دی قطعا د دې دپاره چې طالبان بدنام کی بالاخره زمینه د مداخله دوباره مسای کی اوستو تاسو وګورئ پاکستان یعنی نږدې هیوادو طالبان ته په رسمیت نه پیژني چې په رسمیت نه پیژني دغه زمینه سازی هم خپله پاکستان کې دې لپاره چې طالبان ته جنجال جوړ کړي افغانستان ته قطعا پاکستان نه غواړي چې داسې قوي حکومت په افغانستان راشي امنیت په افغانستان کې چې افغانستان ځان پورته نادم صاحب کورم ده کورم ده ډېر زیات مننه بیرته زه تاسو ته راګرځم څنګهوال صاحب تاسو هم ستړي مشئ د حزب اسلامي مشر ښاغلي ګلبدین حکمتیار په همدې څرګندونو کې دې ته هم اشاره کړې ده چې د دوحې تړون د سولې هوکړه نه وه او امریکا دغې هوکړې ته درناوی نه لري ستاسو له نظره د دوحې تړون څه ډول یو تړون و بسم الله الرحمن الرحیم لومړی تاسو ته او ډېر ګران نادم صاحب ته او ډېرو درنو د تلویزیون لیدونکو ته او ګرانو تخنیکي همکارانو ته سلامونه او احترامونه وړاندې کوم وعلیکم السلام که چې په یاد وي هغه مهال چې شوروي ځواکونه له افغانستان نه ووتل امریکایي چارواکو په ډاګه دا خبره وکړه وویلې چې د موږ فوجي حضور به په افغانستان کې نه وي موږ به د افغانستان نه ووځو ولې د موږ څارنه به په افغانستان باندې وي معنا دا چې د دې استخباراتي او یا د دې نور امکانات چې په لاس کې لري د هغو نه په استفاده به افغانستان څاري او د وروستۍ څارنې مسله یې همدا وه تاسو ته څرګنده دی چې دوی ادعا وکړه چې الظواهري دی وژلی دی او هلته وایي چې په بالکن کې څو وارې لیدل شوی و خو خواشینی دلته خواشینی خبره دلته ده چې ولې دغه ډول اسناد نه وړاندې کوي چې فرضاً په پلاني تاریخ دی موږ ولیده چې دی بالکن ته راوتلی و او هلته اوسېده او یا چې کله یې وویشته نو دوی خو دا ټول امکانات لري چې ویشتلی شي خو عکسونه هم اخیستلی شي ولې دغه عکسونه نه وړاندې کوي خو په هر حالت باندې دوه خبرې ډېرې د پام وړ دي لومړی که چېرته الظواهري په افغانستان کې و او د همدې برید په پایله کې وزل شوی خو بیا د همدغې پلمې له مخې امریکایان ځان ته حق ورکوي او وایي چې د دوه په ناسته کې یا پرېکړه لیک کې چې کومې هغه څلور ټکي چې ډېر مهم و او په څلور ټکو کې یوه مسله همدا وه چې د افغانستان خاوره به د بهرنیو په وړاندې نه کارول کېږي نو هغه د القاعدې مشر چې تقریبا هلته د القاعدې نوم اخیستی نو هغه د القاعدې مشر خو هلته شتون لري نو د همدې پلمې له مخې دی ځان ته حق ورکوي چې برید وکوي خو له بده مرغه چې طالبانو هم داسې اسناد نه دي وړاندې کړي چې وښیي چې نه الظواهري په افغانستان کې یا په کابل کې نه و حکمتیار صاحب هم چې کومه خبره کړې ده د یو باخبره سړي په توګه دی په دې باندې پوهېږي چې الظواهري په کابل کې وژل شوی دی که نه ده وژلی خو ده د دې خبرې پخلی ولې ونه کو نو د همدغې په پلمه باندې دم دا خبره وکړه چې په افغانستان کې لا اوس هم جګړه ختمه نه ده او هونو افغانستان کې ځکه جګړه ختمه نه ده څنګهوال صاحب په بخښنې سره لنډ دا چې تاسو د حکمتیار صاحب خبره تاییدوئ چې د دوحې تړون و د سولې هوکړه نه وه او د دې تر څنګ کله چې د دې هوکړې د نقص نه خبره کېږي اسلامي عمارت وایي چې امریکا له خوا نقص شوی امریکا وایي نه اسلامي عمارت نقص کړی اصلي مسؤول څوک دی د چا له خوا دغه هوکړه نقص شوې ده
ګوره و میویل که فرضاً مثال په دا اوس تاسو ممکن خبر شوي یاستئ چې په غزنی کې هم پرون د 15 بجو په شاوخوا کې ویل کېږي چې په غزنی باندې هم دغه بېپیلوټې الوتکې برید کړی دی او دغه بېپیلوټه الوتکه هم تر ډېره بریده پورې چې هغه څېړونکي او هغه پوځي کارپوهان هم دا خبره کوي چې دا د شمسي اډې نه الوتنه کوي. نو د شمسي اډې نه چې الوتنه کوي خو دا ټول امکانات ښکاره خبره ده. د حکمتیار صاحب خبره چې جګړه ختمه نه ده او دلته په سیمه کې چې کوم ایجنټان د امریکایانو موجود دي امریکایانو ته اطلاع ورکوي، نو د همغې اطلاع په بنسټ باندې هغوی د بریدونه کوي. تاسې بریدې پوهېږئ چې دغه د بېپیلوټې الوتکې برید داسې یو ناڅاپي نه ده، یا دوی خوب نه ګوري او یا هلته دوی داسې وسیله نه لري چې دوی خبر شي چې نه پلاني ځای کې هم دښمن ده څوک ده. دلته یوه وسیله ده، هغه وسیله په همغه ټاکلي ځای کې د خپلو ایجنټانو لخوا ځای په ځای کېږي، هغه اړیکه پیدا کوي د بېپیلوټه الوتکې سره، نو ځکه دوی همغه نقطه ولي. نو که چېرته دغه خبره نه وي ویل شوي، زه فکر نه کوم چې په ړندو سترګو باندې د امریکا دغه سیمه ویشتلې وي. نو که چېرته اساسي خبره دا ده، که چېرته رښتیا الزواهري په دغه برید کې وژل شوی، نو بیا خو امریکایان ما درته ویلې ځکه ځان ته حق ورکوي او دغه د دوهې تړون دی پلمه نیسي، چې دوهې په تړون کې موږ سره داسې ژمنه سوې وه چې موږ به د القاعدې غړو ته او یا د افغانستان خاورې ته هیچ چاته دا اجازه ورنه کړو چې د موږ خاوره د بل په وړاندې استعمال شي. هغه دغه وایي. او که چېرته فرضاً د الزواهري مرګ نه وي، نو دا یو څرګنده سرغړونه ده په یو بیگانه هواد باندې برید کول. زه فکر کوم دا د نړیوالو حقوقو نقاره سرغړونه ده. او بله، تاسو ته بله خبره وکوم چې په دا اوس وخت کې داسې اوازه ده چې د سیف العدل په نوم باندې چې تقریبا ډېره پخوانۍ مخینه لري په القاعده کې، وایي چې د الزواهري په ځای باندې ټاکل کېږي او په دې باب باندې خبرې هم روانې دي. او دغه سیف العدل اوس ټول شواهد دا ښیي چې سیف العدل دا اوس دستي په ایران کې دی، ځکه په هغه وخت کې په ایران کې تقریبا د زرقاوي سره یو ځای، د زرقاوي سره او د ابو محمد مصري سره یو ځای هلته د القاعدې غړو ته ښودنه کوله. نو که چېرته رښتیا دی هلته وي، ولې امریکا ځان ته دا جرات نه شي ورکولی چې هغه په نښه کولی نه شي؟ دلته بله غواړم دغه وروستۍ جمله تکمیلومه. یو علت خو دا دی چې فرضاً هلته البته په ایران کې داسې ایجنټان نه لري چې هغه په نښه کړي، او دویم دا خبره کېدای شي چې ایران ځان ته یو قوي هیواد وي، نو ځکه دغه برید هلته نه کوي. ولې په افغانستان غوندې یو بېوزله هیواد باندې دا ډول برید کول دا د نړیوالو حقوقو نه څرګنده سرغړونه ده. او د دې ستر لامل دا دی چې د موږ په سیمه کې د موږ ګاونډی همیشه دغه مرسته کړې، اوس بیا دغه مرسته کوي، ځکه نو د دغه ځای نه په افغانستان باندې برید کېږي. جناب سنګروال صاحب، بله مهمه مسله دا ده چې امریکا دغه ډول بریدونه څومره ترهګرۍ ته زمینه مساعده ده؟ ولې نه، دې کې خو هېڅ شک نشته. ده فرضاً د امریکې د هغه پیل نه تاسې فکر وکوئ چې د بېلابېلو هېوادونو په کورنیو چارو کې په ډېرې سپینسترګۍ باندې چې لاس وهي، خو معنا همدا ده چې دی پخپله فرضاً تاسې ونه لیده په عراق کې پخپله ترهګریز بریدونو ته لار هواره نه کړه، د صدام وژن یا د عراق رانول یا د سوریې یا دا ډول د افغانستان او اوس هغه د اوکراین نه دا خوا راواخله، تاسو ته معلوم ده د تایوان دا ټولې پېښې دي چې امریکا یو د بل پسې سیمه کې پیدا کوي چې ترهګریزو بریدونو ته یا خوړو ته لار هواره کړي. دې کې خو هېڅ شک نشته ده، ولې اساسي خبره دا ده چې موږ د افغانانو په صفت باندې د خپل وطن د آبادۍ فکر باید په ځان کې ولرو. هغه چا ته باید جای ورنه کړو چې هغه د افغانستان دپاره دغسې بریدونو ته لار هواره او افغانستان بیا یو ځل بیا د ستونزو کړاوونو سره مخ کوي. دا د موږ د افغانانو د مشیو د رهبري پورې اړه لري چې موږ باید دغه بېوزله افغانستان نور د دغه ډول بریدونو نه باید وساتو. سنګروال صاحب مننه، بیرته تاسو ته راګرځم. جناب نادم صاحب، تاسو د امریکا او د فعلي حکومت سیاسي اړیکې اوس مهال څنګه ارزوئ؟ خو اول زه دې ته راځم چې د خپل امریکا داسې یو رسم ګرځېدلی
مختی د انتخاباتو مثلا یو رئیس جمهور دوه وره حق لري چې رئیس جمهور شي د دوه دا د دوی ته داسې انګېزه چې مخ د دې چې انتخابات راشي دوی اتمن یو څوک وژني ګوره چې بوش مثلا صدام حسین اعدام کړی او معمول قذافي بیا برته اوباما چې راغی بن لادن بیا ترامپ چې راغی قاسم سلیمانی بیا دا بایدن چې ګوره چې از دوایری مخ د دې چې مثلا انتخابات راشي دا کار وکړي چې ځان ته یو لاسته راوړنه وکړي او د تبلیغ لپاره زمینه برابر کړي یو خو دا مسله ده بله مسله دا و چې دلته پس د دې چې طالبان قدرت ته ورسېده نو چینایان په افغانستان کې ډېر راله د سرمایه ګذاري دپاره روسیه دلته او دا د امریکې دپاره د منلو وړ نه دی بل په 2006 کال کې د جولای په میاشت کې G7 هیوادونه راټول شو دلته دوی وویل چې په هېڅ شکل ورېښم لاره مونږ نه پرېږدو چې دلته د افغانستان لار ولاړ شي یعنی علني دوی اعلان وکړي دوی ته د منلو وړ نه ده دلته افغانستان ته بیا چین راځي او دغه دوی دا پروسه تخریبوي او دغه دا مسله ده اوس نو رالو طالبانو دغه ته طالبانو او د امریکې اړیکو ته او د دنیا اړیکې ته طالبان د دوی پر اساس دوی باید چې یو فراغي حکومت رامنځته کړی وای او دا یې ژمنه کړې وه چې د افغانستان د خاورې به تخریبي عملیات د نورو هیوادو په مقابل کې ونیسي دلته دوی چې پیدا شو ده ډېره فیصله دا خبره سره دغه کړې یعنې دوی تقریبا دروغجن ثابت کړي چې داسې خپلې ژمنې ته دغه نه یې دا چې مثلا جمهور رئیس بایدن لاړې اعلان یې وکړ چې مونږ زوایري وژلی دی دوی خپل هیواد ته خپل سناتورانو ته حکومت ته دوی مسؤلیت لري چې دوی باید اسناد وښیي زه ډاډه یم چې دی حتما هغه فلمونه هغه ټول شان دوی سره شته چې دوی ته ورکړي چې تلویزیون ته ظاهرېږي او داسې اعلامیه خپروي دا مسله ټوکه نه ده بل دا چې مثلا وژل د الزوایری امکان لري چې مثلا دته چا ساعت د استخباراتو له لارې ورکړی په ساعتانو کې کولای شي چې چپ ځای پر ځای یو قلم ورکړی چپ ځای پر ځای کړي یا هغه مال چې دی ته هغه کورتي شی چې هغه ورته حتمن چپ په جیب کې اچولی یعنی ټول دا استخباراتي مسایل دي چې د ده د وژل دپاره چې دی تثبیت کړي چې دا سړی د مړي کې دا په نننۍ تخنیکي کې په نننۍ پیشرفت کې زه فکر نه کوم چې داسې یو مشکل کاري نو اوس طالبان ته پکار دی چې باید زمینه د مداخلې مسایل نه کړي لکه هغه د اشرف غنی دولت او چارز چې امریکا او دوی ول راځي یو انتقالي حکومت جوړ شي موقت حکومت جوړ شي په هیڅ شکل تر اخره ډاکټر اشرف غنی نه بله نادم صاحب بله جناب نادم صاحب تر دې دمه د الزواهری د وژنې په تړه او موږ تاسو د اسلامي امارات اعلامیه هم واورېده او د دې ترڅنګ دا چې په تحقیقات یا سړنه خي چې هیڅ نه دی موندل شوی او دلیل هم دا دی چې د باروت یا کیمیاوي مواد کارول شوی دي چې هر څه له منځه وړي له دغه واژنې نه وروسته تاسو د افغانستان د اوسني حکومت دغه سیاسي اړیکې له نړۍ سره په ځانګړي ډول امریکا سره څنګه ارزوئ تقریبا یوه ورځ اضافه هم اوخته زه خو دغه مسلې ته راتلم دغه مسلې ته مثال ما ولې اشرف غني ورکړی ما له اشرف غني هم تر اخره نه منل هر څه دنیاوال ورته ویل نه منل بالاخره سقوط ته مواجه شو اوس هم که طالبان د ولس غوښتنې ونه مني د دنیا غوښتنې هغه مشروع غوښتنې نه مني په اصطلاح مکتبونه خلاص نه کړي د تحصیل دروازې خلاص نه کړي آزادي خلکو ته ور نه کړي زه تاسو ته وایم د افغانستان امنیت به داسې و امنیت هم خوست نهشته ګورې دا انفجارات په کابل کې دا دوام ومومي په دې چې افغانستان ثابت دشمنان لري لکه ایران او پاکستان دا څنګه مثلا دغه داعش څنګه راځي منطقې ته څنګه دا عملیات کوي څنګه انفجار اوس موږ تاسو خو لیدلي ده چک پوینټونه دي یو چاره څوک تېرولی نه شي خبره دا ده چې دلته استخبارات سخت په افغانستان کې فعال دي د امریکا پاکستان ایران یعنی ډېر افغانستان وضعیت به تر دې هم بدتر کړي اوس نو باید چې طالبان زمینه مسایل نه کړي ودي حالت ته چې ولس در بدر چې در بدر دي کار نشته ارتباطات ډیپلوماسي نشته بانکونه تړلي دي دا ټول شرایط لام افغانستان اوس لکه یو انبار د باروت دی
چې شام ور باندې لګیدل دي او چیرې چې شام دغه بارود ورته انفجار کی دغه انفجار هغه وخت چې خلک ډوډۍ ونه لري او دغه انفجار د نو بالا خلک تر کوته راوځي نادم صاحب مننه ډیره زیات مننه په بخنه سره چې د می تزو زر بیرته راګرځو یو ځل بیا هم ستړي مشي د مهراق خپرونه ده په ژوندۍ بڼه یې له شمشاد تلویزیون څخه ګورئ جناب سنگروال صاحب وروستی کوم برید چې د امریکا لخوا په پلازمینه کابل او دا هم دا دی چې د القاعده د ډلې مشر ایمانوئل زواهری پکې وژل شوی څومره د افغانستان نړیوال مشروعیت ننګولی شي د دې خو هیڅ شک نشته ځکه چې القاعده یا فرزند القاعده مشر یمن زواهری تقریبا د مغز متفکر په نوم باندې د القاعده په پاڼو کې د بدغه نوم باندې شهرت لري او ټول غړي ورته درناوی درلود او لري نو د هغه وجنه خو طبعا نړیوالو ته یو ډیر لوی ګواښ دی چې یعنی بیا هم هغه د په افغانستان کې ایمن الزواهری چې شتون لري خو نو خو یوازې نه دی شاید چې د ده تر څنګه د القاعدې نور غړي هم وي یعنې دغه تشویش به نړۍ ته پیدا وي او نو د افغانستان په باور باندې اغیزه کوی سي ولې د افغانستان حکومت ته یا د اسلامي امارات ته په کار دي چې د دغو اذهانو د روښانولو دپاره یا د نړیوالو ته چې کومې پښتنې پیدا دي هغو ته باید ډاډ ورکړي او داسې ډاډ ورکړي اول خو همدغه د الزواهری مسله باید سپینه سي چې دا په هر ډول سپینېږي یو سیاسي جور جاري ته لاره هوارولی سي او که چېرته همدا خبره همداسې ګونګه پاتې سي زه فکر کوم چې نړیوال ډاډ نسي ترلاسه کولی یوه خبره چې همیشه یې فرضاً په دا وروستیو کې تاسو ته معلوم ده چې په هلمند او په قندهار کې د بهرنیو داخل د کورنیو چارو وزیرو کوله چې زموږ خاوره د بهرنیو په وړاندې نه استعمالیږي شاید خبرې موخه همدغه وي چې یعنې که ایمن الزواهری په افغانستان کې هم و نو ده خو د کوم بهرني هیواد په وړاندې باندې کوم وسلوال برید نه و کړی کوم هیواد یې ګواښلی نه دی نو خو دلته و که فرضاً دا موخه داسې وي بیا هم زه فکر کوم ته ډېره بریده پورې سپیناوی نشي کېدلی لومړی سپیناوی باید همداسې په ډاګه وویل شي چې الزواهری څنګه دې سیمې ته راغی دا څنګه په دې ځای کې میشت شو آیا طالبان د دې نه خبر و که نه و لکه تاسې پوهېږئ چې طالبان په وار وار په ډله ییزو رسنیو کې دا خبره راپورته کړې ده چې موږ هېڅ د ایمن زواهری له شتون نه په افغانستان کې خبر نه یو خبر نه درلود نو که چېرته دغه شي اسناد په راتلونکي کې چې ما د مخه اشاره وکوله چې امریکې ته په کار و دوی خو پرمختللې ټکنالوژي لري د همغې ټکنالوژي پر بنسټ کولی شي چې کره اسناد وړاندې کړي او د کره اسنادو له مخې هم افغانستان د افغانستان خلق قانی کی او هم نړیوال قانی کی نو که چېرته دای ساتلی وي که څه هم د اسامه بن لادن اسناد هم د اخباره نه کړ یې تاسو به په یاد وي خو په هر حالت باندې دا یو ضرور خبره ده چې باید دوی دا اسناد ښکاره کړي خو که چېرته دا اسناد ښکاره کړي نو بیا کېدای شي چې د افغانستان کړکېچ نور هم زیات شي او که چېرته دا اسناد ښکاره نه کړي نو موږ خو په زغرده باندې بیا دا ادعا کولی شو چې تا اسناد نه شي ښکارولی چې یو پرمختللې ټکنالوژي هم په واک او ځواک کې لري نو بیا خو تا د ما په خاوره باندې تیری کړی تا حق نه لري چې د ما په خاوره باندې تیری وکړی او که دغه الزواهری هم وي نو له اسمانه خو راښکته سوی نه دی نو الزواهری خو د تیرو حکومتونو د کرزی او د غنی د واک په وخت خو دلته نه و خو که راغلی دغه د یو کال په شاوخوا کې به راغلی خو دا یو کال په شاوخوا کې له کوم ځای راغی نو څرګنده خبره ده چې دا راغلی دی له پاکستانه راغلی دی او د پاکستان نه چې راغلی دی نو امکان دې ولري چې په پاکستان کې نور ترهګر هم شتون لري د القاعدې غړي او نور تروریستان چې هلته دي هلته په هغې هېواد باید دا فشار راوړل شي خو دلته دوه خبرې په پای کې په دې ټینګار کوم چې د ایمن الزواهری وژل او نه وژل باید تثبیت شي تر هغې پورې چې اسناد وړاندې نه شي تر هغې پورې چې ډېر به نړیوال ډاډه نه وي د طالبانو د حکومت نه او که چېرته طالبان دا خبره سپینه کړي چې دلته رښتیا په حقیقي بڼه شتون نه درلود
نو امریکا خو بیا موږ ته پلاده چې ولې دې موږ په هیواد باندې کور ودان ډېر زیاته مننه وخت کم دی جرم نادم صاحب وروستۍ پوښتنه به زه له تاسو نه راواخلم د دغه پیښو منفي اغېزې به د افغانستان لپاره سي امارات باید څه وکړي خب منفی خود است که افغانستان سره چې دنیا تعامل ولې کې افغانستان پر رسمیت ولې پیژني ډیپلوماټیک اړیکې نوی او په سره اقتصادي وضعیت د افغانستان به ډیر خراب شي تر پیسې کنګل شوی دي تجارت به نوی نو دا خو مستقیم اغیز پر ولس باندې راځي نو دلته به ولس اوس هم 90% د فقر تر لیکې لاندې خلک ژوند کوي دا به نور هم خراب شي متاسفانه او طالبان ته پکار دی چې دغه امنیتی مثلث یې ما مخکې هم ویلي وو چې یا فزیکي دی رواني دی او اقتصادي دغه مثلث یې تکمیل کړي دغه فراگیر حکومت دی هم شمول حکومت دی جوړ کړي دلته افغانان شته دلته صرف هغه غله نه دي چې تللي دي دلته افغان ولس ده دلته متخصصین دي دلته خلک دي چې متعید دي ملي منافع د افغانستان پر دې باندې تکیه وکړي یو نادم صاحب مننه کور ودان ډیره زیاته مننه وخت پای ته رسیدلی زما له دواړو قدرمنو میلمنو ښاغلی نادم او ښاغلی سنګروال نه په مننې سره دا خپرونه پر همدې ځای پای ته رسیږي ښه وخت ولرئ له لیدلو مو مننه